د انتخاب غزلو په دې لړۍ کې مو درته د لوی کور افغانستان تکړه شاعر افسر ملا جان صاحب غزل انتخاب کړی دی. افسر ملا جان صاحب وایي چې له ډېرو ډېرو ناوله زه ډاډه پرې ورځه، د ډېرو ډېرو ناوله زه ډاډه پرې ورځه، زما خالي پالي عمله زه ډاډه پرې ورځه، له ډېرو ډېرو ناوله زه ډاډه پرې ورځه، زما خالي پالي عمله زه ډاډه پرې ورځه. او ږیره اوږده که جامې سپینې ورته وکه او بیا ږیره اوږده که جامې سپینې ورته وکه او بیا زمونږ قاتل زمونږ اتله ښه ډاډه پرې ورځه. او د چا خبرو پسې مه ګرځه خپل کار به کوي، د چا خبرو پسې مه ګرځه خپل کار به کوي، د چا خبرو پسې مه ګرځه خپل کار به کوي، زما باغي باغي غزله زه ډاډه پرې ورځه. او اخوا ته هم ستا د پیرې خلک دي مه یریږه، اخوا ته هم ستا د پیرې خلک دي مه یریږه، زړه نا زړه څلی ته غله زه ډاډه پرې ورځه. او هغه د مرګ له ویرې خپله کیسه نه بدلوي، هغه د مرګ له ویرې خپله کیسه نه بدلوي، نور ورته مه ګوره جله زه ډاډه پرې ورځه. او زما د کام یاداښ کمزوری دی هر څه هیروي، زما د کام یاداښت کمزوری دی هر څه هیروي، ته ورته نه یادېږي چله زه ډاډه پرې ورځه. او هغه له خدایه غواړي ونښلي په داسې دام کې، هغه له خدایه غواړي ونښلي په داسې دام کې، د معشوقې د زلفو وله زه ډاډه پرې ورځه. او زما ګردې او زیګر دواړه شکر روغ رمټ دي، زما ګردې او زیګر دواړه شکر روغ رمټ دي، د ساقي لاسو کې بوتله زه ډاډه پرې ورځه. زما ګردې او زیګر دواړه شکر روغ رمټ دي، د ساقي لاسو کې بوتله زه ډاډه پرې ورځه. او حرام حلال پرېږده سرې شونډې نیولي درته، حرام حلال پرېږده سرې شونډې نیولي درته، و ملا جانه ګله هله زه ډاډه پرې ورځه، له ډېرو ډېرو ناوله زه ډاډه پرې ورځه، زما خالي پالي عمله زه ډاډه پرې ورځه. او اخوا ته هم ستا د پرې خلک دي مه یریږه، زړه نا زړه څلی ته غله زه ډاډه پرې ورځه.